بسم الله الرحمن الرحیم. جایزه نافرمانی. حضرت سعد بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زه د خپل مور ډیر فرمانبردار زوی وم. ما د خپل مور هر حکم منلو او د هغې فرمانبرداري ما د خپل روح نجات خوږه ګڼله. څه وخت چې مسلمان شوم نو مور مې راته وویل چې دا مذهب پرېږده، ګنې زه به خوراک او څښاک پرېږدم او نتیجه به یې دا وي چې زه به مړه شم او د بد اخلاقۍ دا داغ به د همیشه لپاره ستا په لمن پاتې شي. لیکن ما مې د مور دا خبره ونه منله او تر ډیرو ورځو پورې هغې خوراک او څښاک پرېښودې. له دې امله د هغې حالت ورځ په ورځ خرابېدلو. ما ورته صفا صفا وویل، مورې که ستا سل ساګانې شي او یوه یوه سا دیوار په وار ووځي نو زه به خپل دین یعنې اسلام پرې نږدم. ته خوراک خورې او که نه خورې، لیکن زه د خدای جل جلاله رښتینی دین هېچ چرې نشم پرېښودی.